Virginie Perrin. Assalamu alaikum, zamahogo, ominawal auridunko, tamini peram radiona, ziozel biasta superhidmat ki hazirium, au de haklar program ki tasta harkalevim. Zamaye kindechi tasu tol barog jord, ochushaleye, au zamung da program da uridu pentizar ki bawe. Zamamalgaro, ziozel bias salim roar, de haklar programunu padisil selekimung sarasharikte, chitas de kitabi mukadas pahaboro bande, pahatarikesara poeki. چه تاسو خبر شئ چه ده حق لاره سده او منگه سینگه پا خپل جوان که ده حق پا هاغ لاره بانده تلی شو کما چه ده خطه پاک پا کلام که منگ ده خود دلی شوی ده نسالی ما رو رستاسو دیر مننه چه تاسو دل ترالی او منگ سرم یوزل بیا پا ده پروگرام که شرکتو کو ندی ما رو رستاسو دیر مننه چه تاسو یوزل بیا ما لمکا را کرا او بلنم را کرا چه زدل تراشم او خپل خوگوری دون کو سرا یوسو خبر اتری وکم دا زما لپاره ډیره د خوشحالۍ خبرې چې کله زه دلته راځم او خپل خوږو اوریدونکو سره د خدای پاک د کلام په رڼا کې خبرې اترې کوم. د دې نه زه په خپل هم ډیر څه زده کوم او راته برکت ملاویږي او زه دا امید او یقین ساتم چې زموږ خواږه اوریدونکي به هم زموږ د دې خبرو نه ډیر څه زده کوي. بالکل سلیمه وروره، زما خوږو اوریدونکو، زه غواړم چې تاسو دا پروګرامونه ډیر په غور سره واورئ، ځکه چې په دې کې مونږ ډېر په خاص موضوعګانو باندې خبرې اترې کوو چې تاسو په دې باندې پوه شئ چې د خدای پاک د کلام حلام څه کوي.